السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مرګر کریم استاد مو سولر چې کم دی د ټیپر نرخ لرا للی تاسو ته معلوماتي چې کم دی نن سبا 1/3 ارزانی شوی دی نورم په خطر ارزانیږي وجوهات صرف دوه کېدی شي یو چې کم دی په هټه کې حالات خراب دي نو دا هم ماهرین وی چې کم کنټینر مال روان دی د چینا نه بار نور ملکون تزینو په لار باندې اغه ته مشکلات دي نو اغه چې کم جازونه دي بندرګا کې اغه ودریدلې دي او کراچۍ په لار باندې واپس پاکستان ته روان دي او په دې وجه باندې اغي ارزانی شوی دي چې اخوا نور مالونه د اغي نشي سپلای کړي نو پاکستان له په کم قیمتونو ورکړي دي نورم د ارزانی دو اندازي ډیره زیات دي د دې نه علاوه مرګورو دوه موجوهات دا کېدې شي چې کم سولری چې کم دي اچپ والا راغلي چې کم په لنټر باندې لګيږي یا په دیوال باندې چپکاويږي نو اگر روان دي په غټ مقدار کې دي او دا اغي چې کم دي ریټونه ارزان دي نوې ټکنالوژي راغلی ده نو هغې په وجه باندې چې کم دی عوام ته دوه درې پیدا کېدی شي یو چې کم دی که لنټر باندې ولګي نو بل د اوبو نه محفوظي او دویم چې کم دی لنټر ګرمیږي نو لاندې چې کم دی تاسو لبا موسم چې کم دی هم یخی او د هغې سره هغه سولری چې کم دی چپکاوهل والا نورې مرزانی نو په دې وجه باندې د دې ریټونه په ښکته را روان دي او ماهرین دا وایي چې را روان وخت کې چې کم دی نور هم ارزانی دی شي نو په دې وخت کې زه تاسو ته د دې ریټونه در کوم نن چې کم سبا ریټ چلیږي د سولرونو هغه چې کم دی 1/3 ارزانی شوي یو وخت داسې و چې په 66,000 کې به تاسو ته یو سولر 550 545 یا 535 میلاوېده نن هغه سولر چې کم دی هغه 20-22 او 24,000 کې چلیږي دي د دې نه نور هم په ښکته راتلو اندازې دي او نن سبا چې یو سړی ځان له سیستم لګوي نو تقریبا د نن نه شپږ کاله چې کم مخکې ریټونو د هغې نه هم په ښکته راغلي دي ځکه جی چې په دې یو ټیکس ختم شوی دی او څوک وایي چې نه ټیکس شته دی البته ریټونه چې کوم دي چینه مال ورکوي د دې نه علاوه مرګرو تاسو ته چې کوم سپک سولر یې لګوي د هغې سره کوم سیستم لګوي انویټر لګوي تارونه لګوي نو هغې چې کوم دی د شلکمو نه زه چې تا معلومات تاسو در کوم خو تاسو ته دا معلومات شته دی چې زمونږ کار چې کوم دی د دې سره نه دی زمونږ کار د حکمت سره دی او تاسو ته چې کوم د شوګر دوایانې دي نو هغې تاسو دپاره موږ وړاندې هم ویډیو جوړه کړې نو هغه به تاسو زمونږ نه حاصلوئ د دې نه علاوه که چېرې تاسو د دې معلومات حاصلول غواړئ نو تاسو به کوشش کوئ چې ستاسو د سولرو څونه ملګري دي څونه دوکانونه دي نو درې ځای معلومات پکوئ ځکه چې دا سنت طریقه ده یو ځای کې به معلوماتو کې کلته ریټ شوی ځکه چې ډېرو ملګرو ګران اخیستي نو هغه آلرېډي چې کوم دی ارزانولی نه شي هغه په ګران ریټونو خرڅوي او هغې سره سره چې کوم دی دا نوي ریټونه چې کوم راغلي تاسو به درې ځای معلومات کوئ داسې ملګري شته چې هغې په کم ریټونو باندې خپل مال وباسي او خپله مزدوري کوي تاسو چې په کوم علاقو کې پاتې کېږئ نو کوشش کوئ چې زیات تر معلومات په هغه ځای کې نږدې د سولر وال نه حاصلوئ صحیح ده جی د دې نه علاوه چې کوم دی تاسو یو سولر سیستم لګوئ او نن سبا چې کوم په 2,90,000 شل کم 2,90,000 د پاسه 2,00,000 پورې د شپږو شیشو والا چې کوم سیسټم دی او هغې ته انویټر دی او د هغې سره کوم تارونه دي د هغې دغه قیمتونه دي او دا تاسو له څه کوي دا تاسو له یو ایسي چلی او د دې سره فریزر چلی نو کوشش په ځان له دا کوئ چې دې وخت کې تاسو مون خو جی د وابډا د کوم چې دغه زه خو یو وابډا والا سره درخواست کوم چې تاسو له خلک کله درشو بلونه ګرانی جی دا خبره پکې لږ د سولر نه دی وابډا طرف ته اړو ځکه چې په وابډا باندې به ډېره خساره راځي او ډېر نقصانات پر راځي نو وابډا والا ته موږ دا درخواست کوو چې تاسو له څوک درشي تاسو له چې کوم بیل دروړي او په هغه کې څه غلطي نو تاسو ډېر په ښې طریقې سره کسټمر ډیل کوي تاسو د وابډې والا له چې کله دا عام خلک درشي او تاسو خپل بیلونه ټیکي نو تاسو په ښې طریقې سره هغه رخصت کوي ځکه چې تاسو چې کوم دی هغې سره بیا ښې خبرې هم نه کوئ او ځای ورته نه ښایي او څوک چې کوم دی یو دفتر ورته ښایي څوک بل نه هغه ریب تنګ چې ځان له سولرو طرف ته راغلو نو تاسو به سبا څه کوئ بیا به ځان له په بازارونو کې نینې خرڅوئ هغه هم دنه څوک نه الي نو ښه خبره دا ده چې وابډې والا چې کوم دی د عوامو سره ښه کوآپریشن وکړي او د هغې سره سره چې کوم دی بل عوامو ته هم زه دا درخواست کوم چې هغوی خبرېږي چې چا سولري لګولي دي نو وابډۍ والا په هغې باندې ټیکس دي او هغه چې کوم دی ستاسو بیل د هغې نه نشي راکمولی ځکه چې هغه به تاسو نه خپله خساره پوره کوي نو مهرباني دا وکړي چې وابډۍ چې کوم بجلی ده نو هغه تاسو ته کلی کله نه وي نو دا 24 ګنټې چې کوم دی که چېرې بیټریانې ورسره وي نو بیا 24 ګنټې چلیږي او که نه بیټریانې ورسره وي بغیر د بیټریانو نه دا تاسو له د ورځې کار کوي بیټریانې چې کوم دي 2 ډبل نن سبا په 1,00,000 روپۍ میلاویږي نو که چېرې څوک د شپې سیستم هم لګول غواړي نو هغه له دا درخواست دی چې هغه د شپې دپاره چې کوم دی بیا به ورته بیټریانې لګوي که چېرې بیټریانې نه لګوي نو کوشش به دا کوي چې تاسو د ورځې کار چې څونه دی واشنګ مشین بدله چلی په دې بدله چې کوم دی فریج فریزر چلی د دې سره چې کوم دی نو تاسو له به اوبو موټر چلی اسري به کوي او که چېرې ایسي پی لګول غواړي نو دا باقي شي نه ورته بیا بندوي د دې نه علاوه که چېرې تاسو د 8 شیشو سیستم کول غواړئ نو هغه زبردست او د دې سره انویټر ولګوئ د ورځې والا نن سبا 27,000-28,000 دی کې چلیږي د دې نه علاوه چې ښې انویټرې دي هغه چې کوم دی ایم پی پی ټي نو دا به تاسو ته میلاویږي نن سبا د 1.5 لاکو پورې دا له زه اندازه در کوم جي د له فکس ریټونه نه در کوم تاسو چې کوم دی ځی به د خپلې علاقې چې څونه ستاسو د سولرو دوکانونه دي څونه سولرو چې کوم دی سټورونه دي په هغې کې به تاسو خپل معلومات کوئ او خپل لږ چکر به وخی ځکه چې په ناسته باندې خبرېږي
کیږي څوک نه نو لږ بڑا کیږي تاسو چې کم دې درې ځې معلومات کول غواړو د دې نه علاوه دا ډیر زبردست شی ده لري چې تاسو چې کم دې د کور والا واړه به هم او زاړه به هم د دې نه نو مرګرو د بجلی د تلور اتلو نه به نه خبرېږي او د دې نه علاوه چې څونه کارونه د ورځې په دې چلیږي نو هغه به تاسو په دې باندې کوئ بل مرګرو ته دا درخواست دی که چېرې چا لګولې او بیټریانې ورته لګولې نو کم از کم چې کم دی په دوو میاشتو کې هغه بیټریانې چینج کوئ په یو ځای به مږدی ځکه چې هغې چې کوم پلیټون ته بیا نقصان رسېږي ځکه چې په یو ځای بعضې پلیټ ته کرن رسېږي بعضې ته نه رسېږي نو هغه تاسو چینج کوئ او دویم چې کم دی مرګرو نو تاسو بغیر د بیټریانو والا سیسټم ولګوئ نو هغې کې ستاسو پیدا ده د ورځې چې کم دی تاسو له پوره کار کوئ چې څونه دا کور کار دی هغه به کور کوي او د دې سره سره مرګرو د دې نه علاوه که چېرې څوک غټ سیسټم لګول غواړي نو هغې د غرونو ته دا درخواست دی چې تاسو چې کوم دی ګرین میټر به ولګوئ ګرین میټر د ګورنمنټ سره به تاسو خبره کوئ او هغې چې کوم دی ستاسو نه چې کومه بجلی د ورځې سیوا کېږي نو هغه به بیا ګورنمنټ ته ځي او ګورنمنټ چې کوم دی هغې به تاسو له د هغې چې کوم منی ده هغه به تاسو له درکوي ستاسو اکاونټ ته به ترانسفر کیږي نو د نن دپاره ملګرو دا پوره ده او که چېرې نوې ویډیو تاسو په دې باندې حاصلول غواړئ زه به له معلومات یو کوم او هر ځای ته به لم خو تاسو به لازمي موږ ته په کمنټ کې ولیکي او زموږ دا نوی چینل چې کوم دی دا به تاسو سبسکرایب کوئ د دې سره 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 ملګرو تاسو نه اخلو اجازت خو چې تاسو سئ نو موږ ته په کمنټ کې لازمي ولیکئ او د دې نه علاوه چې کوم دی زموږ سره که چېرې د سولرو باره کې معلومات حاصلول غواړئ نو مهرباني به دی چې تاسو به په خپل علاقه کې حاصلوئ ځکه چې زموږ کار د دې سره نه دی صرف معلومات به یو کو هغه په کمنټ کې به راته لیکي نو موږ به ځو معلومات به حاصلو اخلو زه نه اوس اجازت د الله په امان.